یو پکیر او شازاده دواړه یارانو کیسه واوره پرشتینی عشقانو. یو پکیر او شازاده دواړه یارانو کیسه واوره پرشتینی عشقانو. پکیرو وی شازاده واوره بیان او نیت می کړی د پلوری د ایران. سو خبرې درته کوما د عبرت یا پس داغې بیا زستا نه یم رسخت. اول دا چې میلمنو سره مدار کا او خپل نصیب به در نه خوري اړه د بیدار کا. دویم دا چې بادشاهي کا د انصاف چې راضي وي در نه کلو واړه اطراف. کم میلما چې د بل کور ته په تکل ځي او دی وي رستو خپل نصیب ته نه اول ځي. فکر پوی که شازاده پخ مضبونا شازاده ور ته سرخی و په زنګونا. لاسی ورک جدای شوا یو تر بلا شازاده رو رو خبرای رولا. سو پورا سو میاشتی تیر اکلی پا دار لال مازیگر کی شخکارا ده میسر خار. قسم قسم پکې جوړو بازارونه او شازاده شعریان په هنرونه. یو مکان پکې ولید بې نظیر شازاده ورته ولاړو یا تماشګیر. یو جن پکې ښکاره شوه ناګهانا نو شازاده که په خپل ژوندون ستومانه. عشقان شو په یو بل علی خیدرا دی جنې دانګلی وو د خپله سره. جنې وکړ شازاده ته دا ګفتار او ځوانه څوکې راغلې په سکار. نو جواب ورکړ شازاده چې مسافر ما یا رب د پارا چې مې زړه نکې آزار. په لیدو دې زماړه زخمی زخمی کو یا تش کال بوت ته ولاړم خوار زار. نو په وطن مې دار قسمه دبدبه وا یا ما به کودار میلما یا دار مدار. نو جینې وی شازاده ناورم دازو هو قربان کم میلمنو ماندې تالانز. کته دا خوینه کې زه به واپس شما دا صحتې به زه کوزا او ستا د حس شما. نو شازاده وی خدای سوشو سکیگی او یارشنا پیرانه وړه پاتې کیږي. نو شازاده خبر غلی کړه دلگیر شو یا نصیحت و ترا یاد د خپل فقیر شو. خپل غرض وطن ته دی ورسیدنه یا پټنی کې وتړه پکور دننه. شازاده دی پټ راغلی پټو سیږي یا په دې وجه تلای سوک او نه خبریږي. شازاده په کور کې عمر تیرا وبا او کل کلا به د شپې بار را وتبا. نو زړه تنګ شه یوه شپه اوتې بهر را روان کچکول په غاړه یا کلندرو. نو شازاده شه ور نږدې علی خیدرا او خپل شنا په کیرته وکړه دا خبره. ځوانه څوکې چې په نیمه شپه روانې څوک اشنا لري په دې اشنا مخمانې. نو شازاده نو پکیر وی د دې خار باچا معیارو
او دا غدیری لزم دام اختیارو دوالسترگی ملاندی شوی پا منزلو دیرا کیمرا ہوتی یا پخ پوخ پلو شازادہ لزور زم ڈیر میں آدیگی او تم بوز کدڑ پا ما ترسیگی نو شازادہ وی پا کرا دا واقعات تے او تچ کمشنا لزی اغو پات تے کالی کی گچ پخاورو کی دپندے او تور لحد کے بندی نازک بدن دے نو چی پکر دے شازاد پہل خبر شا یا جب اوچا رنگ تورا سویزی گر شا بیا پکر ویل ظلمی آلاس نیولی او داغ کبر لبوزا پڑ داغلی فکر جاڑی شازاد دے ند سبرا یا ورخ کارے کدبل یو سڑی کبرا فکر جاڑی شازاد تراغ کورتا او شازاد تا شازاد گیش و پی بتا مخام خورتا و لار دلاس پناما شپارس دے یو ملما کی دا تغاما جنہوں کا دخاون منت منظورا او دغا یو مل مدرا ول ضرورا نو خبر داوی کدویم تن و سرملی یا بیاب ما تلا کوی عمر بد بیلی نو پکر جاڑی شازادا دن دے صبرا ما از میخ پتا کو پکر دوستا اغا خیال چی ما کوو اغا مخکم شو اس پا ما سرت زی چی روٹے اخری او تبو گی زما پزڑ گی غم کی نو چی پکی رو شازاد شرا روانا یا دا کورمیس کی کناستا کٹورتا سم شو کسما کسم تو غم روڑی شو پکیر لا پکیرو خوڑا روٹے خبر لمشا پکیرو خوڑا روٹے پا طبیعتا بار لالش خبر پاکی کتا پکیر لالش شازادہ تراغ کورتا او شازادہ تا شازاد گیش و پی بتا نو تا پخ پلواد ٹنگ نشو خاوندا یا تلاک راکا چزستان نشم روز خطو نو ماوی یو مل مدراشی امخو خیر دی او تا پینزارا است نور بی جازت نو شازادوی تسلی بدت او کما یک پکر سرا میسو کی نولی نو جنوی نید بار میں پتا نشتا سوگن مخراما پخ پلا دلی دلی نو لند داد شریعت مکرر کو پیغمبر لاب دیزی پڑ داغلی نو لند داد مدینه تا شروعانا دوالو لید نبی اخر زمانا بیل بیل تیر کلا کسا نبی سرورتا پاک رسول شو ورت دارنگ گویانا نو پاک رسول وی جنے اماری شاوائی دروغ جنہ دے دا دے حقیقتو کم سڑے چی ترزنی پخ پل کورا آدل دے چی کینی دبل پشکورا ما خبری در رسول پزے کے نوٹ کلی ارمل ما بدی زما دستر گتورا اے جوشی علی ہے درارا طلب شائی او چه خاون خز توائی چنو یہ لکدم مارے خون پاس خلاق دے پر یہ بنا ہوئے ہیں گرام پکاری بکی منا ہوئے ہیں ہم ایک ویڈیو بنا کرو